أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د 9 क्लास मैथमेटिक्स 17 नंबर चैप्टर बनन शुरू को प्रैक्टिकल ज्योमेट्री एक्सरसाइज 17.1 के 1 नंबर क्वेश्चन दे पदी के ट्रायंगल एक्स वाई जेड چې دا کنسټرکټ کول پکار دي موږ له دوه سایډونه راکړلي एक्स واई او एक्स زد او د دوړو سایډونو انکلوډډ انګل راکړلې یعنی انګل एक्स راکړلې د دې کنسټرکټ کولو لپاره ټول اول ومنګه څوک په دواړو سایډونو کې یو سایډ به واخلو یعنی مونږه ایکس زد اخلو کوم چې 4 سانتي میټر دی مونږه د 0 نه واخله 4 پورې یو لاین ډرا کو 4 سانتي میټر او دې ته به څه وایو ایکس زد به ورته وایو دویم مونږ سره انګل کنسټرکټ کولی انګل ایکس او هغه سره 30 ډیګري دی نو مونږ په ایکس باندې پر کار کیدو مناسب به کولو کو او یو ارک به راکاږو دا ارک به ایکس زد په یو پوینټ باندې ټچ کی په دغه پوینټ به پر کار کیدو پر کار به زیاتو کمونه یو ارک به بل راکاږو کوم چې به زوړ ارک او دا نوی ارک به څه کی یو بل په یو پوینټ باندې ټچ کی بیا به څه وکړو بیا به په دغه ارک باندې په دغه پوینټ باندې پر کار کیدو او پر کار به مناسب کولو کو زیاتولې کمولې شو چې څومره کولو کو نو په هغې کې به بیا چینجز نه راولو یو ارک به راکاږو او په دې دویم پوینټ کې خو دا زوړ ارک به څه کو کټ به کو دا به یو بل په یو پوینټ باندې کټ کی دا څومره شو دا 30 ډیګري انګل شو ایکس بعد د دې دواړو پوینټونو چې کوم یو بل ارکونه یو بل ټچ کړل د دې پوینټ سره به ایکس کو ملاو وګو دا 30 ډیګري انګل موږ څه کو کنسټرکټ کو دا بولی کو 30 ډیګري او دغه پوینټ تا کوم چې دا ایکس نمخ کې موږ ایکسټند کوو ته موږ ای وی بیا به پر پیمانه راوخلو او پر کار به کولو کو دویم سایډ څومره دی 3.5 سانتي میټر دی پر کار به 3.5 سانتي میټر کولو کو 0 نه 3.5 پورې دا به کولو کو او ایکس وائی دی لہذا دا به څه وکړو دا پر کار به په ایکس پوینټ باندې کیدو او یو ارک به راکوو دا ارک به ایکس ای په یو پوینټ باندې ټچ کی دغه پوینټ ته مونږه وای وي ایکس وائی کنسټرکټ شو اوس به زد مونږ جاین کو وای سره لاست سټیپ کې به زد څه کو جاین کو د وای سره ایکس وائی زد چې کوم جوړ شو دا مونږ سره ریکوایرډ ټرائنګل شو اوس به سټیپ اف کنسټرکشن ولیکو اولنې سټیپ چې دی هغې کې مونږ څه کړي ایکس وائی ایکس زد لاین سیګمنټ اخیستی چې کوم میجرمنټ 4 سانتي میټر و دغه شان یې په دویم سټیپ کې مونږ څه کړي په ایکس باندې یو انګل کنسټرکټ کړی چې 30 ډیګري و د کمپاس په مدد سره دغه شان یې په دریم سټیپ کې مونږ څه کړي ایکس مونږ سنټر اخیستی او یو ارک اخیستی چې د هغې ریډیس چې 3.5 سانتي میټر و کوم چې ایکس ای په وای باندې کټ کوو او په څلورم سټیپ کې بیا مونږ څه کړي وای چې دی دا مونږه زد ته جاین کړی او اخري سټیپ کې څه دی چې ایکس وائی زد چې کوم ټرائنګل دی دا ریکوایرډ ټرائنګل دی